ټول ناول خدل ته زمون څومره مرګری راغلی یغی ته د اختر خوشاله او مبارکۍ داغې نه بعد د ټول ملک او بیا خصوصا د خیبر پښتونخوا او داغې نه بعد د مردان د خلکو اختر دې مبارک شي او څنګه چې تاسو ته پته ده چې ګرمي ډېره زیاته اختر په ګرمۍ کې دی خو چونکې زمونږ دا ډیوټي ده چې هر قسمه موسم وي هر قسمه ماحول وي په هغې کې به مونږ د دې ښار حفاظت د دې ښار صفایي ستھرائی د دې ذمواري زمونږ ده نو زمونږ دا ملګري ټول راټول شوي دي الحمدلله قرباني خلکو وکړي او اوس چې کوم ګند پروت دی په کوڅو کې په سړکونو باندې کوم نوټیفایډ پوینټس دي هغې دپاره مونږ اوس دا کمپین شروع کوو مونږ وځو زمونږ سره ټول ټیم دی د ډبلیو ایس ایس ایم والا په نورو ځایونو کې چې کوم ځای کې زمونږ ټی ایم ایس دي هغې هم خپل ایفرټ شروع کړي دي لګیا دي وتی دي او انشاءالله زمونږ دا کمپین دا به د دوه درې ورځې شروع وي کله پورې چې مونږ آخري الایش ته نیو رسېدلی هغې پورې به دا کمپین شروع وي او زه د خپل ټیم د ډبلیو ایس ایس ایم هغې ډېر مشهور یم چې هغې ډېر د وخته کار شروع کړی دی آلریډي دا خو مونږ هسې یو سمبولیک طریقې سره راټول شوي ادروایز زمونږ ټیم ټول په فیلډ کې دي نو زه پر امید یم انشاءالله د مردان خلکو ته ډاډ ورکوم چې دا صفائی به مونږ انشاءالله تاسو ته په دوه درې ورځو کې کمپلیټ کوو انشاءالله.